یاری د نفرتونو راکوو په اتحاد، یاری د نفرتونو راکوو په اتحاد. برادران عزیز، رسول پاک صلی الله علیه و سلم مبارک می فرماید مثال مسلمانان در محبت خود، در مهربانی خود، در عطوفت خود مانند یک جسد است. اگر یک نفر مریض باشه تماما جسدش نارام می باشه. برادران عزیز، این مملکت سر همه ما شما حق داره، افغانستان سر همه ما شما حق داره، سر پیر، سر جوان، سر مجاهد، سر فرد عالی. الحمدلله که امروز نظام اسلامی جا آمده، اون نظام فاسد از بین رفته. موږ د افغانستان اسلامي امارت هغه شاه زلمي یو چې د ملت په غیږ کې د دې لپاره رالوی شوي یو چې دوی ته مینه او محبت ورکړو، په غیږ کې ونیسو او زړه ته یې رانږدې کړو. د امن څراغونه بلوو په اتحاد، یاري د نفرتونو راکوو په اتحاد، یاري د نفرتونو. اختلاف نکنید، آنهایی که قبل از شما بودند به سبب اختلاف کردن هلاک شدند. تخم وکرو هر ځای هیواد کې باد مینې، تخم وکرو هر ځای هیواد کې باد مینې. دا راز یې په تندي ښکل کړو او خوشحالي ورکړو. د دوی د خوشحالولو په خاطر چې هر څه زموږ په وس پوره وي هغه به وکړو. موږ هر ډول تکلیف او سختۍ ته تیار یو، خو دوی ته خوشحالي او راحت غواړو. خپل ژوند په خطر کې اچوو، خو دوی ته امن او سوکالي راوستل زموږ هیله او هدف دی. ودا سخت به آسان شي، الله به مهربان شي. ودا سخت به آسان شي، الله به مهربان شي. او ښکلی عمارت چې وي، مینه محبت به وي، ژوند د انسانیت به وي، او ورک له موږ نفرت به وي، او ښکلی به شي بیا. د یو امیر یو ملښکر مسیر چې شما از اون دشمنا یاري د نفرتونو راکوو په اتحاد، یاري د نفرتونو. اختلاف نکنید، آنهایی که قبل از شما بودند به سبب اختلاف کردن هلاک شدند. تخم وکرو هر ځای هیواد کې باد مینې، تخم وکرو هر ځای هیواد کې باد مینې. دا راز یې په تندي ښکل کړو او خوشحالي ورکړو. د دوی د خوشحالولو په خاطر چې هر څه زموږ په وس پوره وي هغه به وکړو. موږ هر ډول تکلیف او سختۍ ته تیار یو، خو دوی ته خوشحالي او راحت غواړو. خپل ژوند په خطر کې اچوو، خو دوی ته امن او سوکالي راوستل زموږ هیله او هدف دی. څراغونه بلوو په اتحاد. ودا سخت به آسان شي، الله به مهربان شي. ودا سخت به آسان شي، الله به مهربان شي. او ښکلی عمارت چې وي، مینه محبت به وي، ژوند د انسانیت به وي، او ورک له موږ نفرت به وي، او ښکلی به شي بیا. د یو امیر یو ملښکر مسیر که شما از اون دشمنا پر از خاک باشه که یک وقت مجاهدین برای مردم وحشت معرفی میکردن. الحمدلله چقدر فضای خوش و چقدر خرسندی است که الحمدلله اطفال مسلمان ها و تمام در گرد اطراف مجاهدین جمع شدند و بسیار خوب برنامه را پیش بردند. نام مادر رسول الله صلی الله علیه و سلم چی بود؟ بیبی آمنه بود. یاري د نفرتونو راکوو په اتحاد، د امن څراغونه بلوو په اتحاد، یاري د. احساس خوب میکنم، خوب پروگرام بود، از دین ما خبر شدیم. سابق بود تو پروگرام ها نبود، حالا فعلا از امارت اسلامی تو پروگرام خواهید جستیم. تشکر، خوب پروگرام بود. امیر پر وړه څوکا د مینې او الفت د حسب د خپل ژوند رنګینۍ تیاره کوو، خو دوی ته رڼا راولو. موږ خپل ځان، مال او فامیل قربانوو، خو د دوی د مال عزت او ناموس ساتنه خپله دنده او دینی وجیبه بولو.